زموږ یو شاعر دی آدم خیشکی. آدم خیشکی شاعر ډیر زوړ دی، دیوان یې اوس چاپ سوی دی، یو لس کاله یې نه کیږي. دا یاد لري د دغه سړي نوم په زړو ادبیاتو کې شته، شعرونه یې موږ ته په لاس راغلي دي، د شاعرانو مجموعې چې دي زړې پښتانه شعرا پخوانی، په دې کې د ده نوم شته، شعرونه یې هم راوړل شوي دي. پوره دیوان سی دی، دا اوس چاپ سوی دی، ډیر وخت یې نه کیږي. چا چاپ کړی دی؟ معصوم هوتک صاحب، هغه کار پر کړی دی، چاپ کړی دی. نو پخوانی شاعر دی، په کام خیشکی دی، په خیشکی کې زمن دی، په زمن کې بټکزای دی، دا یې قوم دی. او نور موږ ته د ده د پلار نوم د خپله راښوولی دی، ظریف نومیږي. د ده د ژوند زمانه چې ده د اورنګزیب په بادشاهۍ باندې غږېدلی، نو موږ ته کنفرمه دا اندازه لګیږي چې دا ژوندی په دغه زمانه کې دی. نو اوس یې مرګ او زوکړه چې ده دا بیا په تیاره کې ده. نو بس موږ اندازه دا لګولې ده چې دا د اورنګزیب بادشاهۍ په 1018 کې پیل کیږي، په 1118 کې مري. دا 52 کلونه د اورنګزیب د بادشاهۍ دي. دغه زمانه کې اسوی کال شپاړس سوه اووه پنځوس کاله بعد یو کاله بل زیات سي. ما بل اوس در وښو ته وې که نه وې؟ ته نه وې؟ اچھا، اوولس سوه شپږ کوم هلک وایي چې ما اسوی او قمري صاحبونه در وښو ته وې؟ پوره لیکچر مور کړی دی په دې موږ چې شپږ دېرس کاله اسوی پر در تر شو، قمري به پر تا اووه دېرس تېر شوي. هغه لس ورځې کم دی، نو هغې لس ورځې پوره کېږي، شپږ دېرس کاله بعد هغه پوره کال ځینې جوړېږي. لس ورځې ته سمرې، نو 360 ورځې په لس ورځې کې څو کاله جوړېږي؟ نو شپږ دېرس کاله جوړېږي، 15 ورځې نورې پر واچوه. نو شپږ دېرس کاله 15 ورځې بعد چې ستا زندګي د اسوي حساب شپږ دېرس کاله 15 ورځې وي، په قمري حساب ته د اووه دېرس کاله. دا یاد لري. نو آدم خیشکی ښه شاعر دی، خوندور شاعر دی. تر ګردو خوندور په دا دی چې دیوان یې چاپ سوی دی، راغلی دی په لاس محفوظ سوی دی، د زمانې دوړو نه دی وړی. نو زه به یو څو شعرونه درته ووایم، نور د ده په اړه موږ هیڅ معلومات نه لرو. ها، د شاعری په باره کې ښه ویلی شو، د تصوف شاعر دی، خوندور شاعر دی، لیکن دی د پښتو شاعری په درېیمه دوره کې تیر سوی. دا دوره داسې ده، په دا کې مینه هم شته، تصوف هم شته، جنګونه هم شته. هغه مخصوص دورو غ نه دی لکه اوله دوره او دویمه دوره چې لیا به جنګونه وي، لیا به تصوف وي. د دغه سړي دیوان چاپ سوی دی، بختور دی، ښه شاعر دی. وایه وراست چې ګمان و خپل یقینو ته حجاب کا، بیا په کونج د طاعت ودرېږي خواب کا. دا ګورئ، دا د تصوف شعرونه دي. په مطلع کې شاعر وایي، دا څوک چې دارنګه وایي، څوک چې چپه ولاړ سي په دا بله لار ولاړ سي، یعنی شک ور ولویږي، دا به نه وي، دا به نه وي، اوس پر دا بله خوا دغه شعر تشریح وکړو. داسې به ووایي چې که څوک شکونه ډېر کوي، دا کېدی شي څوک نه وي، نعوذ بالله، خدای شته که نه شته، قیامت راځي که نه راځي، دا اوس څنګه حساب دی، بیا مړه کېږو، بیا به بیا، دا نه دی شکونه. زموږ شاعر وایي که چا دا کار وکړي نو دا خراب دی، دا تباه دی، د دغه تباهي په برخه ده. دغته وایي د ایهامګویي دوه قسمه شعرونه ویل، دوه رنګه کې خبره کول، پر اخوا بیا کې پر اخوا. نو په دغه غزل کې بل شعر دی، وایي دغه لار ده د بېدینو ګمراهانو، هم دغه طاعت بدل را عذاب کا. د چار عبادت کوي، نو دغه عبادت به بیا عذاب وي. دا نه دی چې دوی په شک باندې لګیا وي، ګډه لمونځ به وکړم، نو نه خبر چې اوس شته هم که نه شته، نعوذ بالله، خدای شته که نه شته. داسې خبرې کول د خپل ځان خرابول دي، شاعر په خپله وایي. نو دا د ده دپاره وایي عذاب دی. د کامل د مجلس هر سي رنګ تاثیر دی. په دې سړي کې موږ یو بل شی مورید لیدلی دی، د کامل لفظ صرف روښانیانو استعمال کړی دی. دا یاد لري. نو دا روښانی شاعر دی. واوري شعر، د کامل د مجلس هر سي رنګ تاثیر دی، په نظر کې ځوان زاړه که زوړ شباب که، وایو پوره پیر ته ووینې، رسېدلی سړی چې ووینې، ولی ولا چې ووینې، که ته زوړ وې هم ځوان بسې. صحیح دی، که ته ځوان وې زوړ بسې. څه مطلب؟ یعنی ستا اوس ذهن نه دی رسېدلی. د زاړه سړي ذهن ډېر کار کوي، هغه د ډېرې تجربې سړی وي، عالم سي، پوخ سي. نو دی وایي که ته له یو عالمه سړي سره کښېنې، له یو کامله. دا د روښانیانو قاعده وه، پر روښان یې کامل پیر ګڼلی، وایي له دغه سره چې کښېنې سړی بسې، له دغه سره چې کښېنې پوخ بسې، په تصوف به خبر سي، د الله تعالی په لاره به خبر سي. نو کامل لفظ د پیر دپاره، د رهنما دپاره صرف روښانیانو استعمال کړی دی. نو زموږ دا شک دی
چې دا سړی بم روشانه وي ځکه چې روشانیان د دروېزه د سوري د اورنګزیب تر زمانې نه ډېر وخته پورې ول نو دا خلکو ډېر کمال کړی دي او د روشانیانو کوالټي وګوره ډېر کم دیوانونه یې پیدا کېږي شاعري یې مرکه ده هغه د بلې ګروپ په سزله ختموله بیا دروېزیانو نه ورې لکه د دوی کتابونه یې ورکول سزلې وزلې دوی یې مړه کول نو په دې شعر کې دا سړی وایي که د کامل سړي د پوره سړي چې په خبر وي استاد وي په هر شي خبر وي له هغه سره کښېني نو تاسې به هم سم سړي سي که کوچني واس لوی سړي به ساس که لوی سړي واس زاړه سوي واس بېرته به ځوانان د دې کې پیغام څه دی چې یعنی پوره به خبر سي بس د دې دا مطلب دی نس شیطان دواړه د بدو پندګویان دي چې پنغو ته یې څوک ځي ایمان خراب که نس او شیطان دا دواړه سړی خرابوي که د دغه په خبرو باندې راغاست نو خراب یا شاعر وایي نسم په سړي ډېر چمونه کوي دا موږ دا ټوله خواري نس ته کاږو دا زموږ اصل مسله څه شته سړی وزنې بل هغه چې چرت پروی د مړۍ مسله وي یو ځای نه یو ځای به مړۍ و عزت ته رکاوټ راځي یو ځای نه یو ځای به د نس مسله ځینې جوړیږي دا موږ چې روزي ګټو دا ګرد ورځې خواري کاږو دا څه شته کوو نس دی که نه دی نو ډېر خلک چې مني نو هغه چپیږي یاد شیطان هم دغسې دا وایي دی که د دغه پنغو ته څوک روان وي یا د دغه په اشارو څوک روان وي نو هغه خپل ایمان خرابوي نس پرسته سړی نس مارن زموږ په اصطلاح عزت لري یو ځای خلک ګرد پر خاندي په واده کې دی بدنام وي هلی بله ډونګه ورړي دی خوم را ورسېدی هلی ډېره مړۍ ورکوي دی خوم دا څه شی دا نس پرسته دی نو دوی نظانونه مه رسوا کوئ دا انسان عزت په خپل لاس دی د بل په مخ کې دا چمک کوي په خپله د خدای دی که روخ کریټ وخوره کور روخ ټپ د غوا والا جوړ که هغه وخوره د باندې چې راووتې بیا انسانانو ته ځان مه رسوا کوه د دغه سړي پیغام هم دا دی دا سبق دی ټول عمر یاد لري چې انسان خپل عزت په خپله خرابوي هم سمیي نو دا زورې پاک صلی الله علیه وسلم وینا ده که وایي څوک معلوموي نو یې څه سفر ورسره وکړي دا اوس ما او تا څه سره په دنو شته دننه څه بلایې په سفر کې څنګه معلومېږي خو شپه دم له ماسو رسوره ورځ دم له ماسو بیا نو ګرد معلومېږي نو ځکه سفر له مخه د چا په باره کې رایه مه ورکوئ پلانی ښه سړی دی تا سفر څه کړی دی یا بیا په چې ښه سړی دی پلانی بد سړی دی په چې ښه بد سړی تاسو یا دوی ویل نو دوی به زیاته نه مني ښه دا ګوره د شاعران هر شی در واضح کوي نو ژوند داسې ښایسته دی په خپله یې سم کاس چې بې علمه مسلې کاندي یارانو په قیامت به یې خوله ډکه د تراب که دا ځینې خلک علم نه لري مسلې کوي پلانی پلانی مسله د دی بس بېغه مسه په کتاب کې دا لیکلي کتاب یې په ګرد ژوند نه کتل نو شاعر وایي چې بې علمه مسلې کوي خوله به له خاورو ډکوي محاوره ده خوله له خاورو ډکېدل خرابېدل تباه کېدل بربادېدل ښه نو دی به یې په قیامت به یې خوله ډکه د تراب که دا اسکار بورو کی چیاد بیلی دی ولی در وقت کاندی کوی نو دا شان چی دی دا مکواستی زا همیشه تا چی توان چی نوی خبر کنفرم ور توای زنین خبر دا غفلت لطاریکی بای زر خلاصی که سوکمی نا پا تاعت و پا کتاب که پا عبادت سی سوکمی نا کی پا کتاب سی سوکمی نا کی اغا با لغفلت خلاصی لطیاری با خلاصی للاپروائی با خلاصی شا سڑای بوی اوس به څه کوئ عبادت به هم کوئ کتاب به هم ګورئ دی په دنیا کې دغه دوه شیان دغه زده که نه ده نو کتاب به یا په اطاعت به هم خبرېږو ګه سره به کتاب یې کړ کړو نو خو راسه قرآن وګورو کتاب دی هر شی به دې زده سي لا ختم ژوند هر شی به دې زده سي و جنت ته رسېده په عنایت دی دا ډېر غټ شعر دی د عمل دعوه به څوک که حساب که نو که په عمل دی جنت و دوزخ نو عمل خو موږ نه دی کړی بیا به څه وکړو نو شاعر وایي و جنت ته رسېده په عنایت دی مهرباني غواړي د الله تعالی که نه وایي د عمل دعوه به څوک که حساب که په خدای سي حساب راسره وکړي کتابونه دي راوړي نو شاعر وایي بس ټیک دی غالب څه وایي هم کو معلوم ہے جنت کی حقیقت لیکن دل کے خوش رکھنے کو غالب یہ خیال اچھا ہے مجھ تو معلوم نہیں جنت سنم نہ دی سنگ خلق بورزی ہم مجھ کنو والا کدی شکار کھڑی دی مجھ کنو تو گئی ہے مجھ کنو روانیو
دل کے خوش رکھنے کو غالب یہ خیال اچھا ہے جنت تبلار بس زړه بس زوندای ساتو نو شاعر یی مشتدا از معلومه د جنت لب سنگزو په دغه معنا کې واه سید مشت معلومه د جنت یان کم خلق دی ما تخپل ځان معلوم دی او تر ټولو ښه خبره بدر وشه هغه دا هر سړی تخپل ځان معلوم دی که زه درته هم ته نو یو دانه یې او ته یې دانه نه زما هلته مقصد یو پیاله چای در باندې اړول وي ته خو نو یې لګېره وتلی چې بس هله زر چای ور اوغواړئ کریم امیر ما نن ډېر صفت وکړي او زما مقصد صرف یوه پیاله چای کول دي و جنت ته رسېده په عنایت کې د عمل دعوه به څوک کوي صاحب خوندور شعر دی ښه دا آخري شعر چې دی دا لږ مانده دی په نسخه کې مانده راغلی دی په ډېر خواست کول ظهیر شه لږ لفظونه نسته پاک لیا به وینو خوړلي لیا به اوبو ګار کړي د آدم دعا به کله مستجاب کړه صحیح دی یا یې په ډېرو خواستونو باندې ظهیر شوی دی د آدم دعا به کله قبلېږي چې دعا یې قبول شي خواستونه یې ډېر کړي ما په خپله ډېر شیانو خدای غوښتي دي اوس کې راکړو بس کار برابر تاسې غوښتې که نه دي غوښتې زه هم غواړم نو تا شاعر دی دا یې انداز دی ډېر ښه شاعر دی په خپلې وګورئ دیوانې واخلئ په کوټه کې پیدا کېږي په کاسي روډ کې له صاحب صاحب سره شته خامخا یې واخلئ وایي وایاستئ که د آدم خیشکي په اړه پوښتنه لرئ وایي کس نشته